ګرانو مینوالو زموږ دا چینل ضرور سبسکرایب کې او ګنټي بٹن وسره هم پریس کې تاسو ډیر مننه بدل راو وته کومالي وګړي نظر دا ضرور په لخه دو دیش نو بغر بدا ضرور په لخه دو دیش نو بغر بدا دا اکل دل خطو دیش نو بغر بدا ضرور په لخه دو دیش نو بغر بدا اکلا دن فتو دیش کلو بگر دیدا او دا اکل دخاون حل تا هولن نچلی دو اکل دخاون حل تا هولن نچلی دو مین ورگری دو دیش کلو بگر دیدا اکل دخاون حل تا هولن نچلی دو مین ورگری دو دیش کلو بگر دیدا او مین پا محبت که خپل ځان ته ریدو مېن او محبت کې خپل ځان ته ریدو بازار ته پېدو د شلو په ګرځې دا او پتان په شوا باندې د هڅو وګې کېدو پتان په شوا باندې د هڅو وګې کېدو یا هم غوړې دو د شلو په ګرځې دا پتان په شوا باندې د هڅو وګې کېدو یا هم ناوړې دو د شکرو په ګرمې دا او یوازې بلبل نو چې زړه سورې کې دو یوازې بلبل نو چې زړه سورې کې دو ګل هم زوچو دو د شکرو په ګرمې دا یوازې بلبل نو چې زړه سورې کې دو ګل هم زوچو دو د شکرو په ګرمې دا او جانان زبو کو سکے یو ورځ په پکې تلو جانان دغه سکه یو رس په پخې نو ورمن په پریوتو د شنو په ګرځې دا او مغموم په خایس باندې نوې رنگ خطو مغموم په خایس باندې نوې رنگ خطو زما نشر کېدو د شنو په ګرځې دا